شاغم د سي مسلمان شه په د خیال کې چې دا هم مزدور ده مزدوب ده نو چې د سه کار او روزګار او سکه چې لکه په خصلک باندې خصلک او چې خصلک نه نو بیا هم د لغو کې دي نو تاسو په خپل باندې را سوچ وکړئ نو زه څنګه چاله ورکم چې ال تاسو ترګه سره سره کوشش ده ان شاء الله او بیا ما ته خیره کې چې خپل را خدای ته تبا کوم به ډوډۍ نه وګټه کو مونږ به نه ورکولې نو لږه د افسوس خبره ده مددگار بشی کنا مددگار بشی کنا اے ورورا در دوائی چیت یار بشی کنا مددگار بشی کنا اے ورورا در دوائی مددگار چیت یار بشی کنا دخوارو دبی وسو مددگار بشی کنا الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم سا سرور ستاسو ملګری طاہر خان موجود ہے باجوڑ کی په باجوڑ کې نن حق کور تر غلې ما تقریبا یو 20 ورځې مخکې تاسو مونږه کور خودل چې په دې کې شپه خويندې سره سره د دوو رړو اغه نه اور دې شي زم کوشش دا چې د خويندو د پاره د غرور د پاره په کور کې دا څه بزنس شروع کوي هغه بل چاته محتاج نه وینو الحمدلله مونږه کور تر رسیدو په دې کور کې به ان شاء الله هغه ته مونږه دکانګې کولاو کړې دي سودا متراولی دا نو هغه کوم روزګار سکیم چې کوم دی هغه افتتاح بدل د کیږي دا والد صاحب هم موجود دی دا خويندو سره به خبرې کوو تاسو دا غو کمرم خو په کم کمر کې چې ان شاء الله زونګه دغه خويندې په کور کې دغه سيزونه خرڅه او د خپل ژوندۍ هغه کم ورسې دا هغه به سبا کوي ته زونګه دا ټیم لګیا دی ماشاء الله سامان ټول ورسېدل پدې کې کپڑے موجود دي پدې کې پیزار موجود دي پدې کې مدیاری موجود ده او ور سره پدې کې د بختول الله د علاخه دو ماشينان هم موجود دي چې پدې باندې زموږ د الحمدلله ماشاءالله دوه کپڑے ګنڈل شي کپڑے وته مونږ راوړي دي نو د مدیاری سره بده پیزار هم خرڅو د پیزار سره ان شاء الله کې جوړي ته مونږ راوړي دي دا بده د خرڅې هم لوکل دلته وته بختول ګنڈې هم زمون کوشش درې چې کوم والد سبې سپین رو وي په سخت تکلیف کو راغله تکلیف ختم شي ان شاء الله دې په باقاعده مونږ آغاز کوو دې افتتاح وکړو مو سر وسه نن وخت مظلومانو سر مرستا کول غواړي خپلو معذورانو هم پختنا کول غواړي لکه زوام چې زما زه خو په کې دا قصنه کې دې ته زما ارته بخلي دي زه خو د دې د پاره بس یې مر خیره سه خو چې دا جنکۍ خپل کور نه شي خپل دغه شي دا دوه پکې برابر دي دا دوه بالکل لکه د رښتیا مطابق دي نو چې وانو ښه خبره ده ښه دغه دوه خویندو دا غواړي چې زما د دوه خویندو ودن وشي په دغه ان شاء الله زما ټیم او بختور لاله ان شاء الله بھرپور کوشش کوي بختور لاله ته درخواست دی چې تاسو خپل نمبر شریک کړئ کم ملګري چې رشتہ کول غواړي زموږ د دوه خویندو سره نه اورېدي شي او نه سویل شي نو که څوک هم عزتدار خلک دي د خويندو د عزت او د دوه ژوندۍ خیال ساتل شي واده سره کول شي نو زه غواړم چې بختور الله خپل نمبر شریک کی کم خلک چې انټرېستډ وي نو د بختور الله سره رابطه کول شي جی ډېر مې رباني طاهر خان شکریا تاسو د سوچ تاسو د فکر چې د انسانيت لپاره څونه سوچ کوي هر سړی خور سادي هر سړی مور سړی هر سړی یو رښتیا په ای څنګه چې خور خبره وکړه د شپه خويندې بد قسمتۍ نه اغا نه اوري نه ویل شي نور په صحت مند خبرابر خطا سو ګورې د پښتو ژوند د وچ ډوډۍ ژوند خو زما په خیال الحمدلله د کور نه بچا بار کتیم نه داسې د عزت ژوند تیرې څنګه چې خور ویل زما اوس مکمل بده کې مرګرتیا ده څه قسم د دې چې تګ را تک خبرو هغه ته زه تیار یم زما لمبر خټول خلکو ته معلوم خو بهر حال 0302 92 41 905 دا زما لمبر دی کم خلک بوختل داسې د عزت خلک چې د دې هم په تبه برابرو ان شاء الله تعالی چې دا وشي نه دا ډیره ښه خبره ده جی ډیره خوشاله خبره ده زموږ مین مقصد دا دی کم کاروبار چې موږ دوه ورکو پاغه باندې بده ژوند تیریږي
خپلار یو خبره کړی و چې یو پیر راتلوما او ما ور دبونه چا اواز ناورې د زما ځکه چې نا غریبان ساورې دي شي او زما د مرګ نه پس چې زما د بچانو به څنګه ژوندګي وي نو زه غواړم دا چې داسې خلک پیدا شي چې دا ماشومان خپلول شي د دوه د عزت خیال ساتل شي د دوه ژوندګي خیال ساتل شي نو دغه نمبر دی رابطه وکي او د دې خويندو ژوندګي جوړه کړي قربان هغه د سیو زیو شغه مناسب زیو د عزت ځکه چې ځکه دا ګونګان دي چې وزه دا چاله ورکوم او بیا په خبره نه پوهېږي یا سکنه بیا بې شرمي جوړېږي نو هغه ما خفخان خبره ده کنه نو د دغه زمان چې په دې خپل کور مې ناست دی خو چې د عزت ځای پیدا شي نو بالکل خور لور د کور ساتلو شی نه دی دا د پردي کوډۍ دي خو دا کمې چې زما سره ناست دا د مجبورۍ نه ناستې دي دا د دغه نه نه دي داسې انشاره زه لګېږم نه چاله خور لور نه ورکوم او یا تفقنه هغه د جاهلیت ټوقه نه کوم چاره زما لور به یو دا پردي کور ته ځي کنه هغه ټوقه نه کوم خدا کوم چې زما سره وخاړې او مجبور نه سره ناستې دي او زه چل دروازه ولکم نو دا د خپل مجبورۍ نه کوم کاکا خبر مقصد دا دی هغه مغواړي چې د عزت ځګې مې لوشي بچی څوک به کورونو کې نه ساتي که سبا زما بچو ته دا تکلیف نه چیرې دوه ګونګیانې دي یا سورې دی نه شي که داسې څوک کې د دوه د عزت خیال ساتلی شي د دوه زندګۍ خیال ساتلی د دوه د ژوند خیال ساتلی شي نو بالکل کاکاو ته تیار دی او زموږ به کوشش دی کاکا چې ستا بچمندانه باندې د خپل بچي د خپل کورونو شي چې ستا دوه ګونه بوج ختم شي بالکل بالکل دا خو ښایسته خبره دې وکړله نو دا غواړم خوشیاره داسې سړی پیدا شي چې هغه هم داسې یو مسلمان شي په ده خیال کوي چې دا خو مزدوره ده مزدوبه ده نو چې داسې کار روزګار ورسره کوي چې لږ په ښه سلوک باندې او چې ښه سلوک نه وي نو بیا خو مې دړه غوښې دي نو تاسې په خپله باندې را سوچ وکړئ نو زه څنګه چاله ورکړم چې هلته سترګې او بیا ما ته ښیرې کوي چې یاره پلاره خدای تباه که مونږ به ډوډۍ نه وکړې خو مونږ به دې نه ورکولی نو لږه لږ دا افسوس خبره ده تو خبر کې کوم کاکا تو خبر کې کوم خبر کې کوم بابا ګور بچی چې کوم کې نه وای دا زړه غوخي بالکل نو اس پین رو په لار کا سور په تکلیف ته خو هغه وای چې زما د بچو سو خیال نشته د نوزي د ځان نه لري کوم خیره که سور په سخت کې مزه سور په تکلیف کې هغه دا وای چې زما د بچو سو خیال ساتلی شند ورګر سیس دې ما منخ نه دی کړي او که زما بچو ته بیا سړې پس پګه ګوري او دا دو خیال نشته د نوزي زما ته ځانوم قربان شه ما باندې خپل بچی پالتونه دي زمانہ پالتونه د کاکا ستاد حوصله ته صد ایمان د مسلام د الله دی ژوند دی لره صلی الله ایمان ته خیر دی مخاب ساز غوندې مشران چې ژوند دی به د مشرق ماما کنا پتا زبان دی مونږ ژوند دی خو بس الله به ساز قدر وکړي الله دې عزت وکړي تاسو یې سبو شو دا ساز په وزر وګانې مو شو ساز په دواګانو د ساز شکریا دا کوم نو مې څه وسته کې تلاوت شکر تلاوت کوم الحمدلله من کوم زب خالد الله نه ساز دې سوال دواګانې غواړم چې الله دې ولر د اخره د دنیا بدلي په ژوند دنیا مرکه په اخره مل ورکي یا الله دا ستاد رضار پیدا خدمت وکړو یا الله ته ولر جن ورکي بس نو ما نور څه وسته کې ځان نه فقیر ما ځان نه عجز ما دا قانون ته نه شي خو چې ماکان شو خدا به سوال په هغه ټماټر دانه شم پیدا کول غریبي ده د دکان سره به گزارو شي کاګه زه د خدای نه غواړم الله دې وکي الله دې وکي او دا بل خبره نه خو زین کار کوم نه خو یار الله ګو چې دا دغه ژوند دی نو الله پاک بکې مونږ به درته دغه ځګي ګورو چې ستاسو عزت ځګي به ان شاء الله بس الله یې ساتي برپور زما د سې دی لکه خويندې په دې اړه باندې میکانی پراتو چې دا مولید لګا نه سا یو خبر چې زه کوړته راند نه وتم او ما ورډبو او دوه نو ریدل نه نه دا شنه نو زه غواړم چې دا ستاسو په ژوندانه باندې په عزت سره خپل کور خاوندان شي د خیره خپل په عزت سره که ته سبا یې کړې چې دعا خو ته کوي کنه د خپل کور بشي د خیره زه په دې افسوس دا کوم کنه چې سبا له زه خو سره خاوندم زه خو بمره ما زمونږ خو پیغمبر د دنیا نه تللی دی شغال الله پاک وی پاور سپاره کې چې زه د پزمکې په سر باندې یو خلیفہ ګرځوم او به چې ادم علی سلام پیدا شو سترګې وغړېدل نو د عرش مولا سره د دو نوم د الله سره شریکو نو به چې هغه معافي غوښتلم د نبی علی سلام په وسیله باندې وغوښتل نو هغه ته ویل الله رب العزت چې دا څوک دی چې دا وسیله وغوښته یا الله دا یو چوته هستی ده ځکه چې تا له ځان سره نوم لیکلی دی نو هغه ته ویل چې دا به ستا په اولاد کې راځي او اخرنی به راځي دا دنیا د هغه د مخه پیدا ده الحمدلله هغه زمونږ خپل پیغمبر هغه د دنیا نه تللی نو زه څه شم زه ځمه نو دا واړه زما پاتې شو د دې و د الله سره شته بیا نوره نشته دی که څوک ته ورونه وایي که څوک ته هر څه کوي نو زه به د دنیا نه تللی یم خو په دې سخته بیا تېرېږي او که هر څه خیر افسوس کوم چې یاره زه به د قبره زما دا ډاډه څنګه شي کاکا زموږ د کیرونه شته او انشاءالله ته بالکل فکر مه کوه مونږ به بربور کوشش کوو چې د خپلو خویندو له دې زګونو ګورو
چې دا په عزت باندې او خوشحالي او دعاګانې تا تم کې موږ تم کې انشاء الله بالکل بالکل دا خبره بالکل دا خبره بالکل پکا ده انشاء الله ها دا خدای نه غواړو او هغه خدای وکړي زمونږ افتاسه ټول پکې خیر او عزت هم پکې امين چې عزت هم پکې چې دا دنیا تر سرو شي د پیسو څه پکې سره بل ته سم ټول حاله ما دا په سرو انسانیت په مونږ فرض دې نه دانا نه دانا دولت او پتا قدی غرور مکا و انسانا خدمت دا انسانیت پا مونگا فرض دے نادانا پستن زو کی دخوار اولس پکار بشی کنا مددگار بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ دی خلق پا عمر کی برکت وات یا اللہ دا آغا خلق پا عمر کی برکت وات سوک سو دا بل دا عمر خیل ساتی یا اللہ زمانگ دا مزلومان سا زمانگ دا معذوران سا زمانگ دا مزوبان سا چی چوک مرگرتیا کئی اللہ تی مرگریشی اللہ پا دنیای مرگرتیا وکی پا آخیرت مرگرتیا وکی اللہ دا تایر خان ونده که خلق پیدا کی چی دا خلق پا زندگی کی بدلون راشی او دا خلق پا دا کم زندگی کی لکت سنت سو خوشحالی محسوس کی الله مونږ خو د دواګانو په چل نه پوهېږو الله پیغمبر علیه السلام چې کومې د خیر دواګانې غوښتي دي پوره پوره حساب پکې وکړي الله دې کوم شر نه پناه غوښتي پناه ترې راکړي بابا بسم الله که ښه بسم الله دکان دې مبارک شه الله دې بختور دې د خیر سره امين امين الله دې ستاسو ډېر ښه وکړي او الله مو د ژوند کې برکتونه ورته او الله مو اخره دنیا کې ساکه امين چې څو زما سره څه قسم تاوون کوي کاغه ته شي خبري کاغه د هر قسم تاونی الله په قادر دی هغه له دی الله تعالی د اخر د دنیا بدلی ورکی نو ما دغه واسه چې د الله نه بسوال کوم او زه ما په لاس کې ستنه د تر شقې چې راځي سره یو ما په وروسته ته تاګي ماشالله سره یو سره د خپل وې تاسو موږ یالا لو کیسه کاکا وې کیسه کاکا دی کیسه کاکا په خپل باندې کاټ کړه خیر سره بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءاللہ ماشاءاللہ زندگی مبارک شه ماشاءاللہ بازار دکان گئے شو تو چمڑو کا کار خیر ہاں پدی کی پیزار ہندی جی کپڑا پکے ہمدا کپڑے سرا سرا جگم دے منیاری پکے ہمدا او بختور لالا تے مشینان نہ اڑی دی جی دا مشینان موس خوین دو ورکو جے کم زنانہ راضی کپڑے اخر نظر دے وتا گنڈ ہم کپڑے ہم خرچی گی او گنڈو لی دین پیسے والے انشاءاللہ نور تے منیا رہے سامان دی دے اخرے بوٹان دی جورابی دی تو بس دعا دے چلا دی کاروبار کامیاب اللہ دے ساسے تے ٹول پے جون کے برکت وارتے او اللہ ہم تک شان کامیاب لارا تا سے دے مزبان دم نہ خدمتوں نہ کوئی نہ اللہ دے ساسے دے اخر دے دنیا خدمتوں او دا خدمتوں ما اللہ پے ایمان پتر کے وارتا دے بدا کا دوا کر کوم او شکر الحمدللہ تلاوت کوم ام ان شاء اللہ سے بزے دوا کر نہ کم او کا من نہ کوم نہ کوم تا سے اگ وقت خدا نہ راولی چې تاسو زمانہ دوا نه پاتې شئ 300 روپے خو تاسو بلکه کو بد وسوي خرڅوي کې پاتې یو سلتی خرڅوي کې بد ونیم سو او 300 روپے بوډارې پکې دا کو دا نور بوټانی نه ته پراته دی بلې د دې نور دې ډبې ته وګوره دې ډبې ته وګوره دای سیمپل له پدی باندې مونږ دا پښه مستوره دې زليږي زليږي پختون دې ننګياله پ طاہر خان باندی آدی گی خیبر پختون خواپ سی مستورے دے زلی گی دد سر عمل گرے د قطار بشی کنا مددگار چیت یار بشی کنا من درځي په کال کې دوزلا نن په دوه باندې بیٹه مختر او سره سره د اختر په مونږ باندې هم دی چې دا خوند په سره کې مونږه جړالي دی لوه خفغان لی دی او نن الحمدلله هغه په مخور باندې خندا خوره ده خور ولې ډیوټي بوس خګه شکر دې کوم به خیر ان شاء الله زما خپل همت کوم او بس پله گزاره وکړو ان شاء الله او دا دکانداري په سره دا خوند کی ته پویږي نه قضا پوهه به کې او چې نه چې بده باندې ارزان ارزان سودا خرسي ها نور بازار نه د خیر کې وځي ما ځه دکان دې خوښ شو دغه پورتونو کې دکان دې خوښ شو ها
دیگه ماما بچانه دیم خوشحال شوی شکر الحمدلله او زوی دیم ماشاءالله خوشحال دی اخر کی سب پیغام ورگی تاس ډیر ډیر شکر ادا کوم شتا سدا محنت وکاو دا تاس په محنت او تاس په کوشش باندې زما دی بچوله خوشحالی را ده دا یو لوی خوشحالی ده که تا د وخت وی چې په دې باندې بیٹه مختار را دا به خې بیٹه مړه زګه بیٹه مړه په ما ډیر حالات ډیر ګډ ورته شوی دي البته زه استاد په دواګان استاد په محنت او استاد په صالح او استاد په کوشش باندې نما دې بچوله خوشحالي لاله نو زه به استاد ډیر ډیر شکریا ادا کوم او زه به ته دواګان کوم ډیر مننه محمد زمونږ روزګار نمبر یو لسم دی زمونږ دغه کوشش ته چې داسې درد دل خلک د معاشره نه پناه خلک هغه ساس وړاندې تراول دې خلکو به سترګو چې مې وښ کې دي مونږ کوشش وکړو چې تاسو په مرستې سره دې خلکو دا وښ کې وچې کو د دې خوشاله احساس دغه چا سره کېږي کوم چې دلته موجود دی او کم خلک چې د دوه بجې مخونو باندې خندلی دا یو دکان چې کوم دی ما تاسو سړی وړو کې دکان ښاري خو دا یو دکان چې کوم دی دا د دوه پوره زندگی ده مشینان دا موجود دي بختور لاله د زړه نه شکریا ادا کوم کوم چې زموږ په باجوړ کې دا رونه دي ملګری دي دا دواړه مشینان وته دا غو د اړخ نه راغلي دي او کپڑے هغه ته پته چې موږ ته کپڑے راوړو نو ماشاءالله په دې کې دوه خويندې زموږ داسې دي چې هغه ټیلري کولی شي نو هم دا کپڑے به زنانه راځي دا کپڑے به په دې کور کلی کې اخلي زموږ دا خويندې به ان شاء الله دا کپڑے به خپل مشینانو باندې ګنډي نو سودا به هم کیږي مشینانو باندې چې ان شاء الله کوم سلای پیسې هغه به مغه ده ملويږي زو تاسو د ټولو زړه شکریا ادا کوم حالات به بدلیږي بالکل بدلی کوم ټول راغون شو د خپل حصے د خپل برخي کار د خوري د پاره دی ولسته پاره کو د خويندو د پاره کو ان شاء الله حالات به ضرور بدلیږي خپل تاریخ خان ولود هغه پر ټیم لور کې اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته